دفتر یاد غږ راډیو درنو مینوالو او محترمو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لکه څنګه چې خبر یاست د افغانستان د ټولو برخو څخه د علما اکرامو عمومي شورا چې د کندهار په لرغوني ښار کې د 1915 لمریز کال د حمل د میاشتې په 11مه نیټه پیل او بیا د عمومي شورا د غونډې په 4مه ورځ عالی قدر امیر المؤمنین محترم مجاهد ملا محمد عمر اخوند خپله ارزښتناکه وینا درنو حاضرینو ته اورولې وه. دا د ستاسو محترمو هیوادوالو د پرله پسې غوښتنو او خوښۍ په خاطر یې نشر ته سپارو. تکبیر، نعره تکبیر، تحریک طلباء اسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فأما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم علماء کرام، مشایخ، که څه هم موږ سره مناسبت خو نه لري ستاسو په مخ کې زموږ لپاره وینا، خو بیا هم د اسلام پر بنیاد باندې موږ وایي څه که څه پیدا وکړي، خو خبره دا شی ده زیاته طلباو کرامو چې دا حرکت شروع کړی دی او په دې کار اخته دي. دې طالبانو ډېره غټه دعوه کړې ده. هر چا چې پوښتنه ځینې کړې ده، که جورنالیست کړې ده، که یو مملکت کړې ده، که عوام کړې ده، که دښمنانو کړې ده، که خواصو کړې ده، د دې طالبانو او هغو خلکو ته دا بیان دی، دا یې وینا ده، دا یې جواب دی چې پوښتنه چا کړې ده چې د طالبانو کم هدف دی، طالبانو کم مرام دی. طالبانو دا ویلي دي چې موږ چې یو دا د خدای په مځکه کې د خدای دین پیاده کوو، دا د خدای د کلمې خدمت کوو، شرعي احکام او حدود د الله برپایه کوو. دا یې جواب دی د اوله ابتدا څخه تر اوسه پورې، یا دا جواب دی او دا خبره ده، دا غیه هم مرام دی واقعا. خو خبره دی دای تراله طلبا و خدا جی قربانی ورکرلی، قربانی پر جیر فرط مانا ورکرلی، او هم دا جی ورکی روان جی ولار جی. خو علماء رو تزما خطاب دی و دغه علماو ته چې حاضرین دي او هغو علماو ته چې دا پیغام بیا ورسی، شاته چې څوک پاتې دي، دا امانت دی چې بیا ورسی د هر منطقې عالم و خپل د خپل منطقې و علماو ته دا ورسی. په علماو کې څه نا څه یو په کمه اندازه، په ډېره کمه اندازه باندې یو څه غفلت شته. خو دا دعوه چې موږ کوو چې موږ د اسلام دین په د خدای په مځکه کې پیاده کوو، د خدای حدود برپایه کوو، دا د الله حدود چې دي دا څوک برپایه کوي؟ طالبان خو هغه دي خو خالي یو توپک په لاس کې دي، روان دي، نن ژوندی دي، سبا شهید دي، بله ورځ زخمي دي. خو دا کار دی چې دغه مځکه د فساد خلاصه کی، د فساد او فجارو څخه د مځکه خلاصه کی، دا خدمت دی، دا کار دی. دا دعوه چې دا طلبا کوي چې وایي موږ د خدای حدود د خدای په مځکه کې برپایه کوو، دا دعوه د علماو په سر سره کوي. دا دعوه چې دی ښیي دا په دې سره کوي چې موږ تر شا علما لرو، موږ په علماو سره به نو د خدای حدود برپایه کړو. د خدای حدود چې دي طلبا په څه شکل برپایه کړو؟ خو اندازه د شریعت چې ده هغه علماو ته معلومه ده، طلباو ته خو نه ده معلومه. ده بدیل میزان و کتبی و کنجیه کاجب دی، ده ته څه معلومه ده؟ خو صرف دا معلومه ده
چې دا د خدای هغه ضروري علم چې دی هغه علمي ضروري ور معلوم دی چې په دې یقین دی چې دا حق دا باطل دا مسلې په مابین د مسلمانانو کې دا به څوک خلاصي دا به څوک دا حدود برپایا کوي خو بعض علما هغه دې څه خدمت کړي دي بعض علما د ځان سره یو فکر ساتي وایي لا یکلف الله نفسا الا وسعها نو زه دا خواهش کوم چې د دې و دې آیاته کما حقهم مصداق پیدا کړي زه په یوه مدرسه کې وم یو کوچنۍ مدرسه مو جوړه کړې وه پنځلس یا شل کسه انډوالان وو یعنې سبق مې وایه دا د مځکې سر ټوله فساد ونیوي قتل و قتال و چرو چپاول و بساخ و فجار د مځکې سر ونیوي ما مزا وضع و تاسو ته معلومه وه چې تېره سوله یعنې خلکو یې تصور نه سوای کولی چې دا به په څه شکل باندې دا اصلاح راځي و مابین نو دا چې ما سبق وایه زه هلته ناست ومه دا چې ما تصور ولی وایي نو خدا لا یکلف الله نفسا الا وسعها دا ما لره کافي نه وو وام خالی تصور کې مې دا اوله نو ما څه په سمني په قدرت کې وه وام خو نو دا وام توکل توکل محض مې وکړي توکل محض مې ناکامي نه لري توکل محض ډېر زور غواړي توکل محض زه غواړم د دې علما کرام څخه خلق بوای چې دا تحریک ته څه وخت سره روان وو په څه شکل باندې وو په څه خفیه شکل باندې وو د کومې خوا حمایه کېدی وو د کومې خوا ترتیبېدی وو د کومې خوا روزل کېدی د دې تحریک ابتدا دغه وه چې په دغه دایره کې په دغه مدرسه کې ما کتاب کت کې دوم یو بل سړی مې راسره ملګری کې د هغه چې پیاده د سنګساره څه زنګاواته پورې وتلو په زنګاواد کې مو د یو سړي څخه موټرسایکل واخیستې سرور نومېږي د تلوکان دي په زنګاواد کښې را باندې د تلوکان ته بیا پسې ولاړو دغه ابتدا ده د دغه واخوا ته بل تصور را بند کړي واخوا ته هېڅ شی نه وو نو بیا م دې سړي ته وویل یې مولوي صاحب ته چې ته راسه چې پر د دایرو باندې وګرځېږو د طالبانو باندې به وګرځېږو سهار مو شروع په وکړه یو دایرې ته ورغلو څوارلس کسه طالبان استېدله سره راټول مو کړله دا توکل محض د فکره څخه مه باسئ بیا م سره راټول کړه شاوخوا م سره را دوره کړه بهر م ورته وویل چې دغه د خدای دین په ایماله سو دا د خدای دین په دغه طریقه چالان دي چې هغه دې ډېر په یو خطي ډول باندې مسلمانان دې ښي اور اسوائی سره چې دی هغه فسق شالام دی په صاف په جار او ټول منځ کې ونی ولا چور شپاول شروع دی فرهان دمبر باندې ملکی بارا و دبرې تکشلې موټران تیریږي پر دمبر پر دمبر باندې مړی ناشتي دوه څوک نشته چې پچې دا نو ټول چې دغه سبقان نه ویل کېږي په دغه ترتیب باندې چې مردباد او زندباد باندې دا خبره نه حل کېږي مزه ولاړېږو دا طالبان که خدمت واقعا کوي د خدای د رضا دپاره دا سبق پرېښول کېږي دا سبق نشته او نه چا وعده را کړې ده د یوې افغانۍ چې بیا به ډوډۍ په دغه وطن کښې به سوال کوو په دغه وطن کښې به پر د مسلمانانو باندې که چا را کړه که نه کړه سبق بیا نشته او دا کار چې دی او ته نه دي ورځ نه دي میاشت نه دي کال نه دي دا د چا په قدرت دي که نه دي په قدرت او دا به مې م ورته وویلې چې تاسې دلاوري به مې م ورکړی چې مال دا فاسق و فاجر او وخت کې ګرمي م وه مال په دغه ګرمۍ کښې پر دغه ښځه باندې ناست دي او که تور دېګ دغسې دي د خدای و دښمنۍ ته ناست دي په اعلانیه کښې موږ تاسې د خدای د دین ځان بولو او د خدای دین په اعلانیه نه شو کولی دا دونه غفلت مه کوئ دونه بېغیرتیا مه کوئ
په دغه څورلسو انسانانو کې چې دغسې مې ورته درنه کړی چې بیا به کوم ځای ونیو په ځای کې به ناست یو او کوم خیر ځای فتح کوي هغه به دا نه وي لکه اوس بس نشته او چش نشته او یوه افغاني نشته اسلحه در نشته هغه به په سوال پیدا کوو که ویسئ که نه کوئ. په دغه څورلسو انسانانو کې یوه انسان ولا ته ویلي دي چې زه کوم په دغه څورلسو کسانو کې یو هم ولا ته ویلي دي چې په دغه شکل باندې زه کوم او د جمعې په شپه که یو کار وکوو یا که نه کوو ما پس د جمعې څوک وي خدای شاهد دی دغه خبره دغه شي ده په محشر هم دا شاهدي زه ادا کوم. نو که دا هم دایره ما مختصلحې ګرځولې وای دا هم درته په خولي محصه مراده وایم زه څه درته وایم که دا دایره مختصلحې وګرځېږي نو خو نورې به مې هم پر قیاس کړي وای بېرته به راتلی خپلې مدرسې ته. نو بیا مې چې هغه د خدای سره وعده کړې وه نو بیا مې په خپل وعده سره پاو کړل او خدای دغه معامله وکړه. نو نه مې پسې پرېښول بلې دایرې ته راغلو هغه پنځه وکه وکسوه هغو ته مې په دغه شکل دا خبره درنه کړه هغه اوس روزانه نه ویشته. خو یو امت دي دا داسې نه دي چې هغه جلا درزل و دا جلا درزل و یا هغه کوشنیان و یا دا لویان و یا هغه سپین ږیرې و یا دا ځوانان و یا هغه ښځې و دا نر و دا په ابتدا کښې د دې کار دا داسې یو حکمتي کار و دا داسې د یو امتحان دوره پر ما باندې په اول سر کښې راغله. نو دغه ابتدا وه چې د دغه داسه مو شروع کړه تر مازدیګره مو دغه مرسیکل وګرځاوه درې پنځوس کسان برابر دغه د توکلي محض انسانان مو درې پنځوس نفره برابر کړلې. مازدیګر کښې زه جنګاپورې وتم ما هلته به سبا راتی دوی په دغه شپه کښې پر یوه بجه باندې بیا راپورې وتل. نو دغه د تحریک ابتدا وه چې په دغه شپه کښې راپورې وتل شوارو زادې ګوره نه دي پوره په سهار کښې زموږ یو مولي صاحب دی هغه تللي وو خپل امامت ته لمانځه ته سهار وختي تللي دي دا طالبان په شپه کښې راپورې وتلي دي سهار چې لمونځ وسو هغه مقتدی ورته وایه ما به رهي خورا ښه خوب لیدلی دی څنګه خوب و دغسې نثار ته ملکې راغلي وي دا شپاته پاته لاسونه یو دا ما ورته ویل ما هلته چې پر ما لاسونه تېر کړي. تحریک ابتدا وه د سهار د لس بجو باندې مو موټران دوه پیدا کړه چې حاج بشر ته مو وویله چې یو عینو یو بایپورې را کړه موږ به کشکینخوت ته وروستله په کشکینخوت کښې دغه خلک موږ سره یو ځای کړل حتی چې باره پسې ډېرېدله نو مو په سوال باندې د دغه خلکو څخه په پنځه پنځه میله باندې څه اصلحه پیدا کړله دغه ابتدا وه دغه شروع وه چې جریان یې پیدا کړه. نو دغه د توکلي محض ثمره ده توکلي محض چې دوی هغه نه ناکامه کېږي. نو موږ د دغه علما کرامو څخه دا خواسته کوو چې توکلي محض وکړي خدای نه کړ دا که دا زموږ دعوه ناکامه کېدله دا زموږ غټه دعوه چې موږ وایو چې موږ په دې ملک کښې د خدای دین پیاده کوو د خدای حدود برپایه کوو خو تاسې په دې پوه یاست چې دا حدود د علماو ماسې او دا به بل څوک نه شي برپایه کولی. علما به په کومو وظیفو په کومو رتبو کښې برپایه کوي هغه رتبې باید وپېژني چې په کومو رتبو په کومو وظیفو کښې دا حدود برپایه کېږي. نو دا باید دا علما په داسې یو ټینګ عزم او په داسې اخلاص سره ودرېږي. خدای نه کړ دا په دې سب کښې مو کمزوري راځي په دې سب کښې سبا دا طالبان هغه خپل شناخته لمونځ نه دا هېر به سي ځینې نوی نسل روزل غواړي. په دغه تحریک کښې په دغه تحریک کښې ډېر غټ اخلاص پکار دی. خدای
هغه اوتر به مرجې قبلو د عالمه څخه هغه عذر د خپله قبلومه چې هغه عذر په نیز د خدای قبول هغه د خدای سره خبر دی په خوله باندې سړی معذور نه بلل کېږي چې نفسې په خوله وایي چې زه معذور یم خدای و الله سره خبر دی وام هغه عذر زه قبلوم د علماو څخه چې هغه په نیز د خدای قبولي چې په نیز د خدای قبول نه وي هغه عذر زه د عید تعلیم څخه په ټول افغانستان کې زه نه قبلوم هغه به خپل خدمت کوي هغه خدمت به کوي چې هغه په کېدونکو وي هغه اثر مرتب پر پیدا کېږي بعض خلکو سره داسې یو شی وي چې منا دا قضا خو یو د شی نه ده نو اوس چې داسې یو شی وایي او بل داسې یو نوم نوشان وایي یا مې سبا کوم اعتبار درلودی تر بغل مې ایستلی یم بله کولی یم بله کولی خو دا زه کتاب خام دا علماو ته کوم که څه مناسب نه دی خو بیا هم د خدای د خدای د مسؤلیت څخه بیرېږم زه پر دې ځا باندې هغه خپل مسؤلیت د خدای د چې خدای زما په غاړه کښې را اچولی دي خپل مسؤلیت د غاړې اړوم زه دغه علماو غاړې کښې ورسپارم چې څه زموږ وظیفه ده هغه خو وایي موږ اخته یو خو موږ هایې لګیا یو چې خپل خدمت یې کوی کوم کار چې په موږ باندې کېدی په موږ خو هغه کار دی چې هغه د یو زور و د یو تورې و د یو توپک کار دی کومه دعوه چې موږ کوو چې موږ وایي د خدای حدود برپایه کوو د خدای حدود بیا د علماو بل څوک نه شي برپایه کولی د خدای په خاطر باندې دغه آیات کما حقهم اصداق پیدا کوي کما حقهم اصداق نو خو سړی به اخته وي لږ یا ډېر خو خدای بیا برکت پرېږدي نو د دغه علماو څخه موږ دا خواهش کوو چې دغه د خدای و دین ته ډېر برجسته ودرېږي ډېر په یو چین اعظم سره ودرېږي حدود د الله چې په هغه ملک کښې جریان ولري هغه عمرای هم نه شي خرابېدلی د خیانت مخه هم نیول کېدلی شي هر عالم چې اوس ما تر لاس ونه شي یا یو یا نو واجب العزل وبولي په هغه دم به زه استعفا کوم په هغه دم به زه ایسته کېږم یا مې بل یو مسؤلیت را پکښې وویني دا طلبا چې دي دا اهل حق ځانونه بولي دا طلبا اهل حق ځانونه بولي د اهل حق دعوا کړې ده دا به دا داسې دا د فساق و فجارو دوره نه ده دا د فساق و فجارو دوره ختمه ده چې هغو ته به عالم څه ویلی هغه یې پر غوږ نه نیولی دا دوره د طلباو ده طلبا به حتمي و ضروري دا کوي چې عالم ورته وویلی چې په تا کښې دغه نه واخېستې هغه به ایسته کوي یا به د دې څخه وځي د دغه علماو هره خبره چې ده هغه ځای ته رسېږي دا علما د دې علماو ته دا په کار ده چې ودرېږي دې علماو ته دا په کار ده په چین هضم ودرېږي ورځ د محشر باندې بیا زه حساب و کتاب که چا زما څه درلودې زه دا علما تر ګرېوان نیسم دا علما زه نه پرېږدم که زما څه دا کار خرابېدی د دغه علماو په نیستي سره به خرابېږي د دغه علماو په غفلت به خرابېږي په بل شي نه خرابېږي دا علما زه تر ګرېوان نیسم په ورځ د محشر نه پرېږدم حدود د الله برپایه کېدن بیې له علماو په بل چا باندې نه کېږي علما احکام نه شي برپایه کولی نه احکام چلولی شي نور معلوم دي دا علماو ته دا په کار ده چې په چین اعظم به په دغه کار کښې درېږي نوی تصور ور لره په کار دی دغه زاړه تصورات چې دوی ولیدي یا یې ویي دا دې بند کښې بالا نوی تصور په دې خبرو کښې ور لره په کار دی په ورځ د محشر به حضور کوي الله به حضور کوي حساب به په ګرېوان کښې دننه د ځانه سره کوي کېدی دا دعوانو به کېدېدل په دغه وخت کښې هم زه دغه خبره کوم چې دغه علما که موږ کار خرابوو یا راته خرابېدی یا فساق و فجار راته جوړېدل تر لاس به مو نیسي یا به مو محوه کوي دغه علما به پر ځای باندې ثابت و قائم وي نوره خبره زما سره نه شته بس دغه خبره وه چې دغه علماو ته ما ورسوله و دغه حاضرینو ته دغه حاضرین بیا د امانت په شکل باندې تر شا چې هر څوک پاتې دي هغو ته به رسوي وما علینا الا البلاغ المبین ډېرو قدرمنو اورېدونکو دا وه د عالي قدر امیر المؤمنین محترم مجاهد ملا محمد عمر اخوند هغه وینا چې د عمومي شورا په تالار کې دوی عالي مقام درنو علمای کرامو او محترمو حاضرینو ته اورولې وه تا
طالب وروره تر ټوپک او گردنی دی جاشم دا شهادت غا وړې وړې سرګې دی جاشم.